اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. زمون په ملک غربت ته دا ټیک تا ی ډېر مسالې چې کم دی نو دا د غربت د لاسره وجديږي ډېر زیاتې. نو عوامو له دا پکار دی چې هغه مور او پلار چې کم دی، اول مدرسه چې کم دی دا د مور او د پلار خپل غیګ دا خپل اوګه دا، چې د مور او پلار چې کم دی په بچو باندې مکمل چې کم دی د هغې د مستقبل لپاره، د پرورش لپاره، د تعلیم لپاره، د ښه شعور پیدا کولو لپاره دا د مور او د پلار د ټولو نه پیله ذمہ داری ده. نوره د خلکو چې کومه ذمہ داری ده هغه په خپل خپل ځای ده، خو د مور او د پلار ډیره زیاته مست ده. دا د هغې له پکار ده چې یاره د خپلو بچو د کشان نگرانی وکړي. بیا چې کم دی نو د زمونږ جناب ڈی پی او صاحب محمد شعیب خان هم په دې ریپ باندې یو څو خبرې مخکې کړې وې، ډېرې مزیدارې، چې د هغې ډېر لوی ښکلی تاثر د دې نه پیدا کیږي په معاشره کې. چې یاره کم از کم موږ له پکار داری چې په خپل پڑوس کې په آس پاس کې موږ چې کم دی نو باقاعده د خپل ورور عزیز د تربور یا د بل ګاونډي چې د هغه سره زموږ تعلق صحیح، د بچو چې کوم پیرنټس دي، والدین دي، زه هغې ته په دې دا پیغام ورکول غواړم. زه وایم چې یاره خپل بچی خوشي مه پرېږدی، په خپل بچو چې کوم دی تپوس پکار دی چې یاره ته تیرې وي سکول ته ورپسې لاړ شه، د ټیچر نه تپوس وکړه، دغه شان مدرسې ته لاړ شه، د عالم صاحب نه تپوس وکړه، د مفتي صاحب نه تپوس وکړه، د امام صاحب نه تپوس پکار دی چې یاره نو خپل بچی چې کوم دی مونږ په خپله خوشي پرېږي او هغه څوک په سرنګ کې څوک په سرنګ کې هغه ماشومان چې کوم دی هغه دوکه کوي او په خپله تاسو وینې څوک چاته ټاپی خی، څوک چاته بسکټ خی، څوک چاته پیسې ورکي، څوک چاته څه ورکي، ماشوم چرته په دغه خبرو باندې پوهیږي. نو مهرباني وکړئ چې خپل ماشوم بیا درته دا وایم چې خپل ماشومان خوشي مه پرېږدی، او بیا په خپل آس پاس پڑوس کې دا کتل هم پکار دی چې یاره زه دا خپل بچی د مدرسې ته لیږمه، د جومات ته لیږمه، د کور ته لیږمه، د پلانکی ځای ته ځي. په دې خپل پڑوس کې هم داسې درنده خلک داسې موجود دي چې هغه چې کم دی نو د هغې څه بې شعوره غونتې وي. نو که داسې څوکي په ګاونډ کې په هغه باندې کړي نگرانی پکار ده، او زه وایم دې خلکو ته چې داسې سړی یو په هغه باندې شک شوبی او یي نو هغه پولیس ته خول غواړي، په ګوته کول غواړي، او پولیس د دې خبرې ذمہ دار دی، او پولیس باقاعده هغه بلان هغه چې کم دی په هر څه کې چې کم دی نو هغه پیش پیش دی، او هغه په پولیس په هغې کې باقاعده کاروایی کوي. نو زه دا وایم چې ماشومانو مستقبل لپاره دا زمونږ د باغ او زمونږ د چمن ګلونه دي، همدا ماشومان مونږ هم وی شوي یو نم د کشان دا ماشومان به لویږي، دی به زمونږ دي زوینه لراځي، څوک په څه کې، څوک په څه کې، څوک په ډاکټران کیږي، څوک په پولیس افسران کیږي، څوک په آرمی، څوک په څه کیږي، څوک په څه کیږي. نو زه وایم زه هر چاته دا وایم یاره هغه پلار نه دی چې هغه ته د خپل زوی پته نه لګي چې یاره زما دا زوی په ښه محفل کې کینی، د سمو خلکو سره کینی، د خرابو خلکو سره کینی. د کشان د مور هم چې کم دی نو څه فرایض دي په کور کې، که پلار نه وي نو د مور هم ډېر لوی فرایض دي چې هغې ته دا پته وي چې یاره زما دا بچی دا دروازې چا سره خبرې کوي، چا سره خبرې نه کوي، دا څه کوي، دا څه نه کوي، د دې مومنټ سره دا. نو دا د مور او د پلار چې کم دی نو دا زیاته ذمہ داری جوړیږي. کم دغه چې تاسو تیار کړی دی زه هغې ته تاسو ته بیا په هغې باندې شاباش ویلډ اندر ته وایم، او تاسو ته حراج تقسیم پیش کوم. مهرباني، والسلام.